شو شو نجيب مثلا ورزة رخلقه كده عتلية أو شيء ما يكون بس زما چې کله یو کس ته 30000 میلاو شګه کوي هغه 30000
کوز دا کسان ډیر کما نو پرزل په باندې ایسوم دی کنه او کسان کمنګا راکم کو او کم کسان لمنګ 30 20 40 50 ورکو نو پدې وجه باندې د دې کسان پدې باندې سب بزنس هم شي سب وشي پدې سو باندې مونږ ته پرزونه مونږ ته غاړه ده چې الله پاکستا نور اخی جوړه ته ستور خوش قسمت دی دا سره دا څنګه ګره تاسو زموږ سره امانت نه لاو شو دا زموږ سره د 14 نمبر وینه سبا وې زموږ دی ورته تاسو زموږ